ګران لیدونکو سلام او درناوی وړاندې کوم. په ترکیه کې وروستی کودتا ښایي د افغانستان د نن او په نړۍ کې له ځانه یو په زړه پورې او په عین حالت کې یو تیاره تصویر هم تر یو حدوده پورې پریښی وي. په دغسې حالت کې چې د رجب طیب اردوغان په مشرۍ باندې ترکیې ولس راپورته شو او د یوې پوځي کودتا پر وړاندې سره لاس په لاس ودرېدل او دغه کودتا یې له ناکامۍ سره مخ کړه. خو له کودتا وروسته ګڼې داسې پوښتنې را پیدا شوې او حتی ابهامات او شکونه دا و چې دغې کودتا ته قصدي زمینه برابره شوې او یو نمایشي ډول باندې رامنځته شوې ده. بل لور ته بیا ځینې نور نظریات دا و چې کودتا یو ډیموکراتیک حرکت و. خلک وتوانېدل چې له خپل منتخب حکومت څخه دفاع وکړي، خپل هیواد پرې نږدي چې د عراق، سوریې، مصر، لیبیا او ګڼو نورو هیوادونو په برخلیک باندې اخته شي. کله چې موږ خبرې کوو د ترکیې، نو په ترکیه کې د کودتاو یوه لړۍ هم موجوده ده. په ترکیه کې تر دې مخکې 4 کودتاوې نورې هم شوي دي. له دې امله چې په ترکیه کې قوانین دغه ډول دي چې پوځ ته یې امتیاز ورکړی او په هغې کې تر ډېره حکومت نشي توانېدلی چې مداخله وکړي. نو له همدې امله ده چې په ترکیه کې د کودتاو یو سلسله شته. 1960 هغه کال ده چې د لومړي ځل لپاره په ترکیه کې کودتا وشوه. بیا ورپسې په 1971 کال کې او ورپسې بیا 1980 تر دې وروسته یعنې په 1990 کال کې 4مه کودتا وشوه او 5مه کودتا چې یوازنۍ ناکامه کودتا و په 2014 کال کې په همدغه وروستیو وختونو کې ترسره شوه چې بالاخره رجب اردوغان د خلکو د محبوبیت له امله ظاهرا لا هم په واک پاتې شو. ډیموکراسي ځینو داسې ویل چې حاکمه شوه. د خلکو قدرت نړۍ ته په ډاګه شو چې هماغه څرګندونه چې د خلکو زور د خدای زور دی هم په دې برخه کې یو څه راڅرګند شو. واضحا کله چې اوس موږ غږیږو د ابهاماتو په اړه، نو لازمه ده چې په دې تیارو اړخونو هم رڼا واچوو. غوښتې مې دي په همدې اړه ځانګړې مرکه د ترکیې له سفیر سره چې په کابل کې میشت دی، له ښاغلي علي سعید آکن سره ولرو. Mr. Ambassador, thank you very much for giving us the time for the exclusive interview. Well, finally, when we are focusing on the coup attempt that was failed recently in Turkey, it raised many questions. Some said it is ښاغلی سفیر، دا چې د ځانګړې مرکې لپاره مو وخت راکړ مننه کوم. بالاخره موږ په ترکیه کې پر هغې ناکامې کودتا تم کیږو چې په دې وروستیو کې ترسره شوه. دغې کودتا ګڼې پوښتنې رامنځته کړي. ځینې وایي چې دا د خلکو یو فوقالعاده هڅه وه چې ډیموکراسي وژغورله. دوی وایي ډیموکراسي په ترکیه کې بریالی شوه. خو هممهاله نورې پوښتنې هم شته چې د دې نظریاتو خلاف دي. د بیلګې په توګه ځینې وایي چې دا کودتا په ډراماټیک ډول جوړه شوې وه تر څو په نظام کې ځینې کسان لرې شي. زما لومړۍ پوښتنه دا ده چې په نړۍ کې هیڅ داسې کودتا نه ده شوې چې پلونه وتړل شي. اړتیا یې څه وه؟ د پلونو د تړلو پر ځای کودتاچیانو کولی شوی چې ځینې نور بریالي ګامونه واخلي. د بیلګې په توګه دوی کولی شوی چې په ترکیه کې میشت هر ټلویزیوني چینل ته 20 سرتیري ولیږي او ووایي چې کودتا یې بریالی ده. لامل څه دی چې ولسمشر اردوغان او لومړی وزیر بینالي یلدمیر په اسانۍ سره وتوانېدل چې د ټلویزیونونو له لارې خپل پیغامونه واستوي؟ دوی ولې دغه ډول مخنیوی ونه کړ؟ Mr. Binali Yildirim to say whatever they wanted are their speeches. Why they haven't done so? Why they didn't prevent them? Thank you. First of all, thank you for coming and giving me this opportunity to inform Afghan public on this important. له هر څه مخکې مننه کوم چې راغلی او دغه فرصت مو برابر کړ ترڅو افغانانو ته د دغې مهمې موضوع او پرمختګونو په اړه معلومات ورکړل شي. او زما لپاره د خوښۍ ځای دی چې له افغان ولس سره د غازي امان الله خان د دغې تاریخي خونې کې خبرې کوم. لکه څرنګه چې زه خبر یم غازي امان الله خان په ترکیې کې پاتې شوی و او دا د افغانستان او ترکیې د دوستۍ ښکارندوی نه کوي. موږ اوس دلته ناست یو او د هغه عکسونو او ورپورې اړوند فرنیچ دلته دي. دا د خوښۍ ځای دی چې دغه ځانګړی چاپیریال هم له افغانانو سره شریکوو. دویمه مسله د کودتا د هڅې ده. دا یو ساده حرکت نه و بلکې مخکې له مخکې پوره چمتووالی ورته نیول شوی و.
زه پوهیږم چې ډیر مسایل نړیوالو ته نه دي رسیدلي. که چیرې تاسو په ترکیه کې د کودتا د ماهیت او د کودتاچیانو پر ضد ترسره شوي عملیات څارلي وی، اوس به مو دا ډول پوښتنه نه کولی. باید ووایم چې دا د کودتا یوه جدي او پیاوړې هڅه وه او زه تاسو ته یقین درکولی شم چې نیمایي پوځ پکې ښکیل و. د کودتا د جوړونکو په برخه کې ستونزې موجودې وې. دوی پلان درلود چې د سهار په 3 بجو کودتا وکړي، خو حکومت ته ځینې معلوماتو درز وکړ او وضعیت ته په کتو حکومت د کودتا له پیل څخه 6 ساعته د مخه عملیات ماسخوتن 9 بجې پیل کړل. دې کار د کودتاچیانو لپاره ګڼې ستونزې راولاړې کړې. حکومت د پوځ او نورو امنیتي ارګانونو دننه خپل فعالیت پیل کړ او په دې اړه یې امرونه او عملیاتي پلانونه واستول او 3 ساعته یې هلې ځلې وکړې. دا چې کودتا 6 ساعته مخکې پیل شوه، حکومت لاس په کار شو او په مخالفت کې کوټلي ګامونه واخیستل شول. So to change it 6 hours earlier caused many troubles and gave the opportunity to the government to come against it. But Mr. Ambassador, the question which is the toughest... ښاغلی سفیر، دلته یوه پیاوړې پوښتنه رامنځته کیږي، ولې د کودتا هڅه 6 ساعته مخکې پیل شوه؟ لکه څرنګه چې تاسو وویل، دا د حکومت لپاره یوه ستره لاسته راوړنه ده چې 6 ساعته مخکې پیل شوه، او که چیرې وروسته پیل شوې وه د کودتاچیانو په ګټه به وه. And they were failed because it was good if they No, started the government, later if they wanted to yes, succeed. of course. هو یقینا، خو حکومت او لوړپوړو قمندانانو په دې اړه اطلاعات ترلاسه کړل او پر ضد یې ګامونه اوچت کړل او پوځ ته یې امر وکړ چې د کودتا جوړونکو امر ونه مني او هغه یې ودرول. نو له همدې امله بل هیڅ انتخاب نه او پرته له دې چې د کودتا د هڅې پر وړاندې ممانعت ایجاد شي. You mean that the ستاسو موخه دا ده چې د کودتا هڅه له وړاندې افشا شوه او له همدې امله 6 ساعته مخکې پیل شوه. Government got not government, intelligence. بلې استخباراتو معلومات ترلاسه کړي وو چې په پوځ کې دننه ځینې غیر عادي فعالیتونه روان دي. له همدې استخباراتو لوی درستیز له موضوع خبر کړ او دوی شکي شول چې یو څه ناسم روان دي. دوی ځینې شکمن حرکات لیدل. نو له همدې امله یې د کودتا د مخنیوي لپاره بیړني ګامونه پورته کړل تر څو د خپل سرو اعمالو مخه ونیول شي. It will turn against them. They rushed to start it, with full force. Okay, again I'm coming to my... ښه، زه یو ځل بیا خپلې لومړۍ پوښتنې ته راګرځم چې له همدې سره تړاو لري. تر اوسه هیڅ داسې کودتا نه ده شوې چې د ولسمشر، لومړي وزیر او نورو لوړپوړو حکومتي چارواکو له نیولو پرته شوي وي. په دې اړه کوم وضاحت شته؟ the government. What is explain it? You see, I will answer your question, but we face the same ګورئ، زه به ستاسو پوښتنې ته ځواب ووایم، خو زه دلته هم هماغه مخکینۍ ستونزه وینم چې حل به شي. د دې پر ځای چې د کودتا او کودتاچیانو په اړه خبرې وشي، زه احساسوم چې لا هم د کودتا د واقعیت په اړه پوښتنې کیږي. خو زه به ستاسو د پوښتنې ځواب درکړم. کودتا جوړونکو کولی شول چې ولسمشر، لومړی وزیر او نور لوړپوړي چارواکي هم ونیسي، خو که چیرې دوی توانیدلی وی چې کودتا سهار وختي په 3 بجو پیل کړي، دوی به توانیدلی وی چې د ځانګړو قطاعاتو پر مټ دغو ټولو موخو ته ورسیږي او امر ورکړي چې مخ پر وړاندې ولاړ شي. خو کله چې دوی 6 ساعته د مخه کودتا پیل کړه، هر څه یې له لاسه ووتل. ولسمشر په انقره کې نه و، لومړی وزیر په انقره کې نه و، ولسمشر هغه مهال د هیواد په شمال جنوب کې و، لومړی وزیر په استانبول کې و او د کورنیو چارو وزیر په ازیرو سیمه کې و. ټول مهم حکومتي چارواکي نورو ځایونو کې و. کودتا کوونکو ځواکونو ته امر شوی چې 3 بجې په کودتا لاس پورې کړي او هغوی ونیسي، خو د کودتا هڅه د ماسخوتن په 9 بجو پیل شوه. له همدې امله دوی ونه توانېدل. که څه هم هغوی ډیر بریالي شوي هم وو او د پوځ مهم قمندانان یې نیولي وو. They were quite successful. They captured
whole commanders of The main point that started the success. هغه اساسي ټکی چې حکومت یې بریالی او کودتا یې شنډه کړه څه تر ټولو ستر ټکی چې پیلامه وه. What was that point? The biggest one and the starting point. It is very clear to me. The main point to fail the coup is the دا ډیره روښانه ده. د کودتا د ناکامۍ اساسي لامل د ولسمشر اردوغان زړورتیا او له هیواد سره د مینې پایښت و. که له دې عواملو یو یې هم نه وای دوی به بریالي شوي وای. پوهیږئ دا ډیره حساسه مسله ده. یوازې د یو فرصت په ترلاسه کولو او د ولسمشر د جرأت او خلکو ته د تحرک له امله هغه کودتا چې پیل شوې وه ناکامه شوه. او که چیرې تاسو د ترکیې د مشهورو منابعو څرګندونې اوریدلې وي چې د بریالیتوب همدا لاملونه ول او پرمختګ له همدې امله چې بریا د منتخب حکومت او خلکو په برخه شو. elected government of Turkey and they overcame. And you think the democracy? ویلی شي چې ډیموکراسي وګټله. Sure. You see, هو بالکل. ګورئ دا کودتا په دیموکراسۍ او خلکو یو هر اړخیز او روښانه وسلوال برید و. له 246 ډیر کسان چې کابو ټول یې ملکیانو ووژل شول او کابو 3000 ملکیان ټپیان شول. د پارلمان ودانۍ چې د ولس کور دی بمبار شوه. دا هر څه ویجاړونکي وو. له همدې امله باید د دغه ډول کړنو پر ضد دریځ ولرو او ویغندو. لومړی باید په وضاحت سره دغه کودتا او د هغې پلانونکي وغندو، نه د هغو حرکتونو په اړه چې په ضد یې ترسره شول. to be very clear in condemning coup and coup makers, not Let's talk about not the coup to makers. the response There to are the coup. strange points, Mr. راځئ چې د کودتاچیانو په اړه خبرې وکړو. ښاغلی سفیر، په دې برخه کې عجیبه پوښتنې رامنځته شوي. د بیلګې په توګه په کودتا کې په نورمال ډول یوازې سرتیري سړکونو ته راوتلي وو او حتی نه پوهېدل چې څه کوي. Oh, what are they doing? No, I tell you, since you are fed up by نه، زه درته وایم داسې ښکاري چې د نړیوالو رسنیو تر اغیز لاندې یاست چې ډیر وخت یو طرفه او سم اطلاعات نه خپروئ. not full information. Let's make it two راځئ چې سم اطلاعات وړاندې کړو او دوه طرفه یې کړو. زه به معلومات درکړم. هغه ډیر کسان چې په دغې شپه کې د کودتا هڅه وکړه د وسلوال پوځ افسران وو، ډګروالان، جنرالان، کاپیتانان او نور او سرتیري یوازې په پله درولي وو. په پله ولاړ سرتیري یوازې عادي سرتیري وو، خو نور ټول عملیات یې د ډګروالانو او جنرالانو لخوا پر مخ وړل کېدل. دوی چیرته وو؟ I tell you, درته وایم 101 جنرالان ونیول شول ځکه چې په عملیاتو کې فعاله ونډه درلوده. The question is, where were پوښتنه دا ده چې دوی هغه مهال چیرې وو چې سرتیري په سړکونو کې وو؟ they were also operative. I tell you, where were they? دوی هم په عملیاتو کې برخه درلوده. زه تاسو ته وایم چې دوی چیرته وو. ځینو یې لوی درستیز نیولی و. هغه وویل چې په دوی کې 3 جنرالان، 4 ډګروال، 3 ډګر جنرالان او نور وو. دوی د لوی درستیز دفتر محاصره کړ او لوی درستیز یې ونیو. نور لوړپوړي قمندانان یې هم ونیول چې په ټولنیزو بوختیاو کې ول. د بیلګې په توګه د هوایي قواو قمندان، نور ټول لوړپوړي افسران یې هم برمته کړي وو. هغه مهال چې دغه پوځي قمندانان په میلمستیا کې وو د کودتاچیانو لخوا ونیول شول. 40 نور مهم قمندانان یې هم په کودتا بوخت وو. په ولسمشرۍ ماڼۍ یې بریدونه کول او فعال وو. ما ویل چې تاسو له نړیوالو رسنیو اغیزمن شوي یاست، خو داسې نه ده. دوی ټول فعال او بریالي نه شول. And make conclusions. No, all were in strong action and they were almost succeeding. Okay. Let's talk about the thing that let me clear. راځئ د یو بل څه په اړه وغږیږو. اجازه راکړئ چې یوه خبره روښانه شي. په دې برخه کې شکونه موجود دي او موږ دلته د دې لپاره راغلي یو چې روښانه شي. موږ په همدې اړه
په پوښتنو او مشخصو ځوابونو تمرکز کوو. ولسمشر اردوغان په لومړي کنفرانس کې وویل چې له ماسپښین وروسته په 3 بجو په پوځ کې د یو لړ حرکتونو په اړه خبر ترلاسه کړ. یعنې د لومړي ځل لپاره شکی شو چې د پوځ لخوا د کودتا هڅه کیږي. او د ترکیې استخباراتو ویلي چې دوی اردوغان ته له ماسپښین وروسته په 4 بجو خبر ورکړ. که دغه مهال اردوغان په ټلویزیون کې راښکاره شوی و او له خلکو یې غوښتي و چې کوڅو سړکونو ته راوځي، د کودتا د هڅې له پیلېدو مخکې به یې مخنیوی کړی او د هغو سلګونو ملکیانو د تلفاتو مخه به یې هم نیولې وای چې ووژل شول. اساسي ټکی دا دی چې ولې خاموشي اختیار کړه، ولې سربیره پر دې چې خبر ترلاسه کړی و چې د کودتا شکونه موجود دي عمل ونه کړ. سربیره پر دې چې وروسته یې بیا ویلي و چې په 3 بجو یا 4 بجو خبر شوی، ولې هغه ډول چې کودتا پیل شوه له خلکو یې وغوښتل چې راووځي. مخکې دا کار ولې ونه کړ؟ Why didn't he appeared on a TV channel and told his people like he did it later while the coup was starting? It is not like that. At what you said at 4:30 only Turkish intelligence. موضوع دا ډول نه ده. په 4:30 بجو ترکی استخباراتو هغه ته په پوځ کې مشکوکو حرکتونو په اړه خبر ورکړ. نو دوی څه ته اړتیا درلوده؟ پوهیږئ چې په دې وروستیو کې ترکیې کې ترهګریز بریدونه هم شوي او په همدې تړاو استخبارات بوخت وي. دوی چې شکی شول مقاماتو ته یې خبر ورکړ. دوی غوښتل پیدا کړي چې غیر نورمال حرکتونه د کودتا هڅه ده او که کوم بل څه. له همدې امله یې د وسلوال پوځ لوی درستیز ته خبر ورکړ او په 5 بجو یې سره ولیدل او وروسته بیا په 6 بجو په دغه وخت کې معلومات کره نه وو او څرګنده چې د کودتا هڅه کیږي که بل څه دي، ځکه د داعش ګواښ هم موجود دی. So far, no information to the president because they were not sure that this is a real coup attempt or just a maneuver or something because these guys. Like you want یعنې تاسو غواړئ ووایئ چې ښاغلي اردوغان او ادارې فکر کاوه چې ښایي د کودتا هڅه وي یا کوم بل څه وي. Aku or it won't No, be. no, I am saying more than that. At that stage, President Erdogan, neither President Erdogan nor government was aware of it. They didn't inform them because they were not sure that this is a real coup attempt or whatever it is. They were just searching what is it. President Erdogan only informed. It means that یعنې په دې معنا چې په 4:30 بجو یې تحقیق پیل کړ چې څه روان دي. what's going on. Yes, this intelligence and. بلې دغه وخت استخباراتو پلټنې پیل کړې. ولسمشر اردوغان ته لومړی خبر د هغه اوښي ورکړ چې په وسلوال ځواک کې ځینې حرکتونه پیل شوي. هغه هڅه وکړه چې د استخباراتو له رئیس سره اړیکه ونیسي، خو ونه توانید ځکه چې دا وخت 8 بجې وې او هغوی په دې اړه پلټنې کولې ځکه چې په دې وخت کې لوی درستیز نیول شوی او د استخباراتو رئیس د استخبارات له دننه د پیل شویو عملیاتو پر ضد عملیات کول. او که تاسو په دې اړه څرګندونو ته ځیر شئ نو ولسمشر او نه هم لومړی وزیر توانېدلی و چې د استخباراتو له رئیس سره اړیکه ونیسي. Neither president nor prime minister were able to contact with the intelligence or army people until midnight. But what about the times? خو د وخت د مشخص کولو موضوع څه ډول ده؟ لومړی تاسو ویل چې هغه لومړی خبر په 3 بجو ترلاسه کړ یا په 4:30 بجو، خو CNN او BBC ته ویلي چې په 6 یا 8 بجو یې خبر ترلاسه کړ. دقیق وخت یې څه دی؟ 1:20 or 8 p.m. 8 And yes, that from was his, the exact his time. brother-in-law. This is it. The others, each day they are receiving lots of, ihbar. Some of them empty, nothing serious. ولې پاراډوکسي مسایل لیدل کیږي؟ 3 بجې، 4 بجې، 8 بجې، هغه دقیق وخت چې اردوغان د لومړي ځل لپاره د کودتا د هڅې په خبر ترلاسه کړ، هغه دقیق وخت چې اردوغان د لومړي ځل لپاره د کودتا د هڅې خبر ترلاسه کړ. د 3 بجو، 4:30 بجو او 6 بجو په اړه اطلاعات په پوځي برخو کې تبادله شول. اردوغان ته لومړی خبر د ماسخوتن په 8 بجو ورسید. په پاتې نورو وختونو کې اطلاعات د استخباراتو او پوځ ترمنځ تبادله شول او په 8 بجو خبر د عادي وګړو لخوا ورکول شوی. د هغه اوښي دغه وخت ورته ویلي وو چې په پوځي کمپ کې مشکوک حرکات تر سترګو کیږي او جدي دي او ورپسې. But his first press خو په لومړي کانفرنس کې هغه ویلي چې په 4:30 بجو د ترکیې د استخباراتو لخوا خبر ترلاسه کړ. No, not intelligence agency. نه
د یو شمیر غیر مرتبطو او غیر دقیقو ادرسونو لخوا د خلکو د خوندي ساتلو یا ورته مسایلو یادونه شوې وه او په دې شک کې نه وو. Protection team, something like that. He never suspected of But still anything. it's a question. Why did بیا هم پوښتنه رامنځته کیږي ولې مخنیوی پیل نه کړ که دا خبر هر چا ورکړی وي د بیلګې په توګه کمال افغانستان ورته ټلیفون کړی وی چې ښاغلی اردغان په ترکیه کې د کودتا ځینې هڅې روانې دي چې باید په اړه یې خبر اوسئ. No, it is not a call of information of 4:30. نه دا اطلاع د کودتا د هڅې په اړه نه وه. ماضي ویل شوي وو چې ځینې مشکوک حرکتونه تر سترګو کیږي او دا هغه تماسونه دي چې هره ورځ سلګونه ځلې ورسره نیول کیږي. دا چې ترکیه له تروریزم سره لاس او ګریوان ده او دښمنان فعال دي نو دغه ډول اطلاعات هره ورځ ترلاسه کوي. نو دا ټول په دې معنا نشي کېدلی چې د کودتا په اړه دي وي. verifying it, this is nothing. You can't bother the state apparatus with empty calls. مننه ښاغلی سفیر، موږ به یوه دمه واخلو. ګران لیدونکو وقفه اخلو، تر هغې وروسته بیا هم له ترکي سفیر سره مرکه دوام لري. ګران لیدونکو بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. مرکه ځانګړې لرو له ترکي سفیر ښاغلي علي سعید سره او په دې برخه کې به دوی ځینې توضیحات ورکړل. نور هم وړاندیز ده چې په ترکیه کې څه تېر شو له کودتا مخکې د کودتا په جریان کې او دغه راز د هغې وروسته اوس روان دي، په دې باندې بحث لرو. ښاغلی سفیر، بیرته راګرځو موږ د هغو شکونو او مواردو په اړه خبرې کوو چې منطق لري چې ځینې کارونه څنګه رامنځته شول. د بیلګې په توګه په خپله ولسمشر اردوغان دغه کودتا د خدای فضل بللی دی. آیا دی د خدای دغه فضل ته په تمه و او ویل یې پرېږده چې وشي؟ همدې مسلې ته دوام ورکوو. له همدې امله و چې د کودتا ضد عملیات 6 ساعته وځنډول. Grace. Did he wait for God grace and say that let it be continued? That is why he postponed it for 6 hours? No, this is nonsense. I mean, نه دا غیر منطقي او بېمانا دي. لا هم په هماغو مسایلو غږیږو. دا عادلانه نه ده چې ووایو ولسمشر په خپله خپل او د خپلې کورنۍ او نورو ژوند له خطر سره مخ کړی و. ولسمشر له ډېرې مودې راهیسې د ترهګرو د بریدونو له ګواښ سره مخ دی. نو دا ډېره عادي خبره ده چې دا ډول عکس العمل وښیي او له زړه خبرې وکړي. د هغه په اړه باید داسې څه ونه لټول شي. راځئ چې د افغانستان خلکو ته دا ووایو چې د کودتاچیانو پر ضد ولې دغه ډول ګامونه پورته کوو. په دې اړه به وروسته خبرې وکړو. لا هم ځینې مشکوکوونکې پوښتنې موجودې دي. that is enough. Let us همدومره کفایت کوي. دا به خلکو ته پرېږدو. موږ په رسنیو کې ډېرې سرچینې لرو. پرېږدئ چې دوی یې خپله ولټوي او قضاوت وکړي. خو تاسو دلته د دې لپاره یاست چې دوی ته ووایئ. Find any source about this? no doubt. It is a well orchestrated coup attack. ما تاسو ته وویل په دې اړه هیڅ نشته. دا د کودتا یوه همغږي شوې هڅه وه. که تاسو د هر څه په اړه یا هر څه چې تاسو یې وویاست شک لرئ یعنې اړتیا یې نشته. کودتاچیانو په خلکو او حکومت برید وکړ او ډېر خلک یې ووژل. ډېرې ودانۍ یې ونړولې. دا روښانه ده او اوس موږ باوري یو چې تر شا یې څوک دي. دا د ګولن کار دی چې په امریکا کې میشت دی. دا یوه مخفي هڅه وه او د هغه کسان د هغه په امر فعالیت کوي او موږ دا ثابتوو چې ګولن د کودتا په دې هڅه کې دخیل دی. اوس په هغو اعترافاتو تم شئ چې له دې سره تړاو لري او رسنیو ته به راشي او تاسو به په خپله هم وګورئ چې څه ډول تړاو ومومئ او څنګه یې دغه پلانونه جوړ کړي وو. تاسو به دغه تصویر هم وګورئ. ښاغلی سفیر، بلې ستاسو مطلب دا ده چې په دې اړه ثبوتونه هو لرئ؟ یقینا. ولې تاسو د محکمې زرګونه غړي ونیول؟ ولې مو ښوونکي بندیان کړل؟ ولې مو ژورنالستان او نور ونیول؟ Why you captured teachers? Why you captured journalists and all this? Let me clear this. We, take into custody thousands. We arrested. اجازه راکړئ چې وضاحت ورکړم.
دا چې ولې مو دغه زرګونه کسان بندیان کړل په حقیقت کې دوی دخیل وو او په سرو لاسونو یعنې په ثبوتونو نیول شوي دي. همداراز حکومت 15,000 هغه کسان چې د ګولن کسان وو او په حکومت او دولتي ادارو کې کار کاوه نیولي دي. مونږ پوهیږو چې دوی ښکیل وو او اجازه راکړئ چې د افغانستان خلکو ته ووایم چې دوی څنګه په حکومتي دندو ګمارل شوي وو، ځکه چې دوی یو جلا سازمان لري. لومړی یې د حکومتي ادارو په بشري منابعو کې ریښې وځغلولې او د آزمایونو په سیستم کې یې درغلي وکړي. دوی په ښوونځیو کې د پوښتنو ځوابونه وویشل او د هغو شخصي ښوونځیو او ښوونیزو مرکزونو په وسیله یې زرګونه فارغان ورکړل او د ازموینو پر مهال د ځوابونو په ورکولو سره یې دغه فارغان د دې جوګه کړل چې په دولتي دندو وګمارل شي. په ځانګړې توګه هغه ادارې لکه قضا، پوځ او پولیس په دې منظم کار شوی وو. Army and police officers. It was well established and ستاسو د څرګندونو په نیمایي کې تاسو وویل چې دوی سره لاسونه ونیول شول. له دې مو مطلب څه دی؟ I said that ما وویل چې زرګونه کسان یې ونیول شول او زرګونه توقیف شول. هغوی د لښکر په توګه عمل کاوه او د کودتا په هڅه کې ښکیل وو. د بیلګې په توګه 40 کمانډو سرتیري چې په ولسمشرۍ ماڼۍ یې برید کړی و. د بیلګې په توګه هغه 15 جنرالان چې له یو هوایي ډګر یې الوتکې پورته کړې وې او بل هوایي ډګر ته یې لیږدولې وې، څو د شمالي سیمو قمندانان را انتقال کړي. د بیلګې په توګه په انجلیک کې د هوایي ځواک قمندان چې د تیلو ټانکر الوتکه یې هوا ته پورته کړې وه ترڅو په هوا کې د کودتا جنگي الوتکو ته تیل ورکړي. دا هغه حقیقي ګامونه وو چې دوی پورته کړي دي. actions they were caught in Red Hat. Well, the main focus was that we conducted the interview that we would focus on the د مرکې اصلي موخه دا وه چې په هغو شکونو خبرې وشي چې لا هم سترې سوالیې دي، خو تاسو غواړئ چې په دې اړه خبرې ونه کړو او د ورپسې اقداماتو په اړه چې حکومت پیل کړي بحث وکړو. اجازه راکړئ چې د شکونو او نورو مواردو په اړه وروستۍ پوښتنه وکړم. څنګه کولی شئ دا ټول شکونه له پامه وغورځوئ؟ د بیلګې په توګه ځینې داسې پوښتنې شته چې زما په نظر منطقي دي، لکه د ښاغلي ګولن په اړه څرګندونې. هیڅوک نه و خبر چې نن شپه به څه کیږي. په ځانګړې توګه رسنۍ لکه NTV، CNN، ترکش، دوګان نیوز او د ګولن په اړه خبرې کولې او هغه په جلاوطنۍ کې دی او دغو رسنیو په ورته مسایلو ټینګار کوو. ولې؟ لامل څه دی چې په دې بحثونو پیل کړی و؟ آیا دوی د کودتا په هڅه خبر وو؟ Did they knew about the coup attempt? No, but everybody in Turkey know who is Gülenist, who is leftist, who is rightist, who is ruling party. نه، په ترکیه کې هر څوک پوهیږي چې ګولن څوک دی، څوک چپی دی او څوک راست دی. د ګولن د ګوند غړي څوک دي دا څرګنده ده. اوس اجازه راکړئ چې دا هم ووایم چې خلک پوهیږي چې ګولن څوک دی، ځکه چې دی تر قانوني څار لاندې دی. کله چې واک ته رسېدلی و ځینې ناوړه استفادې یې کړې وې چې عدلي او قضایي ارګانونو ته معرفي شو. د بیلګې په توګه کله چې یو لیکوال د ګولن لښکر څوک دی په نوم یو کتاب ولیک، د هغه مهال قاضیانو په بیړې سره باور وکړئ دغه لیکوال ونیو او 4 کاله یې بندي کړ چې له 20 کالو ډیر قید پرې خېژول شوی و او هغه ونه توانید چې خپل کتاب چاپ کړي. وروسته بیا په هغه یو مستند جوړ شو چې بیا قاضیانو په بیړه دغه کس هم بندي او پرې نه کړو چې حقیقت ووایي. همداراز ډیر جنرالان او د پوځ افسران د ګولن د قاضیانو لخوا ونیول او د ډیرو کلونو لپاره بندي شول او په جال او په اقرا یې په هغوی ځینې جرمونه ومنل. د دغو جنرالانو او افسرانو ځای یې د دې لپاره خالی کړ چې خپل افراد پکې ځای پر ځای کړي. دغو کړنو کلونه په ترکیه کې دوام درلود. مونږ ښه پوهیږو چې ګولن څوک دی او څه کوي. پرته له هغې دا څنګه خبره ده چې په هیواد کې دننه پرې نیوکې کیږي. نو اوس له کودتا وروسته دغه نشنلیست او چپی څنګه د اردوغان او ولس ملاتړ څرګندوي.
دا ځکه چې ریښتینی پرمختګ ګوري او په دې ډول غواړي اذهان بدل کړي. When you are there, you see the real developments and you make up your mind rightly. When you are not there, خو تاسو you ویل make چې up, هغه په دې اعتراف نه دی کړی. چا؟ ګولن Of course he will say that he's یقینا چې دا کار نه کوي، هغه یو دوه مخی سړی دی او دا کار نشي کولی، ځکه کیدای شي چې هغه اعتراف وکړي چې د کودتا هڅه یې کړې وه. هغه دا کار نه کوي، هغه نور ډیر کارونه وکړل، هغه له خلکو ډېرې قربانۍ اخیستي او ناروا یې کړي دي. اجازه راکړئ چې په ولسمشر اردوغان د کیدونکو نیوکو په اړه وغږیږو چې د خلکو ازادي سلبوي او بشري حقونه په پام کې نه نیسي. دا سم بلل کیږي، خو د ګولن کړنې بیا څنګه؟ آیا ده په ناحقه خلک نه دي بندي کړي او دولتي پوسټونه یې د خپلو کسانو لپاره نه دي خالي کړي؟ دوی په اکرا او جبر په خلکو جرمونه تپلي دي او د ژورنالستانو پر ضد یې جال کړی او سزاوې یې ورکړي دي. ډیر داسې کارونه یې کړي چې پکې جال او درغلۍ شوي. د بشري حقونو، بیان ازادۍ او نورو ارزښتونو هیڅ پروا یې نه ده کړې. دوی په همدې ډول کړنو کې ښکیل دي. دا د ترکیې حکومت، پارلمان، واکمنو ګوندونو او چپي او راستي ټولو ته څرګنده ده او دا لامل دی چې ټول د کودتا تر شا د ګولن په لاس لرلو ټینګار کوي. زه غواړم تاسو ته د رویټرز د هغې لیکنې د لوستو توصیه وکړم چې د عامه افکارو د غولولو په اړه یې کړې. ګولن اوس ولې په دې کار لاس پورې کوي؟ دا د خلکو نمایندګي نه کوي او زهر شیندونکي او خطرناک دي. How come this? I mean, this is not all ruling party people. Very critical opposing. څوک د ګولن ملاتړ کوي؟ I don't know. I will not comment on But I this. think زه فکر کوم چې ولسمشر اردوغان په دې اړوند ځینې څرګندونې کړي. You know, د هغه له خبرو ښکارېدل چې د کودتا تر شا د غربي هیوادونو لاس دی. what is the problem with Western countries? I will make it clear. دا چې له غربي هیوادونو سره ستونزه څه ده وضاحت درکوم. موږ د دغې خونړۍ کودتا هڅې خبردار کړو، خو دوی د کودتاچیانو لخوا خبردار شوي دي. دوی د کودتا پر ضد د غبرګون په اړه غبرګون ښیي. We are alarmed by the coup makers. They are alarmed by the coup respondents, let's say it. you mean Why? that یعنې ستاسو مطلب دا دی چې دوی د کودتا په اړه څه نه وایي خو د هغې پر وړاندې د غبرګون په اړه Yes. فکر کوي. So this is very, I think, very troubling. Instead of condemning it with full force and taking action or showing solidarity with the victims of it, which is Turkish people and democracy. but they said that او دوی وایي چې شواهد راکړئ چې څنګه ګولن ښکیل دی. They just jumped to criticize Turkish government and President Erdogan for damaging democracy or fundamental rights. I mean, how about the coup attempt and the coup makers? I mean, what is your position with them? if they say there was something که دوی وایي چې دا یوه طراحي شوې کودتا هڅه وه یا جعلي وه، ستاسو ځواب به څه وي؟ د بیلګې په توګه دوی به دا ووایي چې د لامل په اړه پلټنې وکړي، د بېلابېلو رایو او برخو په اړه به پلټنې وکړي، او که هدف اردوغان وای، که هغه نیول شوی وای او بندي شوی وای او کوم بل څه شوي وای، غبرګون به څه وای؟ دوی ولسمشرۍ ماڼۍ بمبار کړه او هغه ځایونه یې بمبار نه کړل چې ولسمشر پکې کینی. یوازې انګړ یې بمبار کړ. ولې یوازې انګړ بمبار شو خو نوره ولسمشرۍ ماڼۍ بمبار نه شوه؟ what would be the response? Because they bombardment the presidential palace, but not the places that where the president is sitting are his places, but the yard. Why the yard and the whole presidential palace? I mean, this is nonsense. And دا بې منطقه خبرې دي او اړتیا نشته چې پرې خبرې وکړو. که دوی باور نه کوي نو ولې په دې باور کوي چې د سپتمبر د 11مې بریدونه د ترهګرو لخوا ترسره شوي دي، نه د دوی لخوا. زما مطلب دا دی چې دا پوچې او بې معنا خبرې دي. که په دې بحث کوئ زه به تاسو او دوی ته داسې ډېرې قضیې وړاندې کړم چې چیلنج کوي یې.
Well, you think that it would فکر کوئ چې تاسو به دغه ټولو شکونو او پوښتنو ته چې دوی وړاندې کوي واضح ځواب ووایاست؟ دوی دغه موارد اوس د ترکي حکومت ضد راوړاندې کوي او تاسو وایئ چې دا بې معنا او غیر منطقي دي. نو ما دغه موارد وړاندې کړي دي. I don't want to go into with this, nonsense. But I ask them, wait for some time. زه نه غواړم چې په دې بې معنا مواردو خبرې وکړم، خو زه له دوی غواړم چې یو څه وخت صبر وکړي. تاسو به د اکتشافاتو ریښتیني موارد وګورئ، له هغې وروسته به بیا له رسنیو سره وغږیږو. خو اوس ریښتیني موارد په ترکیه کې څېړل کیږي او دوی په غیر حقیقي مفکورو باندې بوخت دي. د ملکي کارکوونکو په توګه زه نه غواړم چې په بې اساسه مواردو تم شم. د یو ملکي کارکوونکي په توګه دا ښه خبره نه ده چې په دې موضوعاتو خبرې وکړم. راځئ چې صبر وکړو او د هغو اطلاعاتو په تمه شو چې کار پرې روان دی. وبګورو چې څوک جهل کوي او څوک رښتینی کارونه کوي. مونږ به یې وګورو. خلک باید خپله قضاوت وکړي، وبکتل شي. We will see. We trust the opinion and judgment of the people. We will see. What would be your answer? ستاسو ځواب به د یو شمېر نورو ادعاو په اړه څه وي چې ویل کېږي هغه څه چې وشول د دې لپاره وشول چې ترکي حکومت غوښتل پوځي تشکیلاتو او عدلي او قضایي ادارو کې پاککاري وکړي او دغه کارونه اوس پیل شوي. ستاسو ځواب به په دې اړه څه وي؟ They have started all these issues. What would be your answer regarding this? You see, now with this very serious coup attempt, اوس له دغې خورا جدي کودتا سره موږ باور لرو چې د ترکیې دیموکراسۍ او خلکو ته جدي او بیړني ګواښونه مخامخ دي. موږ اوس اندېښمن یو او له دغه حرکت وروسته نشو کولی چې لاس تر زنې کینو او تر دې د بدو پایلو لار وڅارو. نه، د دې لپاره چې خلک او دیموکراسي زیان ونه ویني، موږ باید ناوړه کړۍ له دولتي تشکیلاتو لرې کړو. د ملکی کارکوونکو په توګه باور لرم چې ټول ملکی کارکوونکي باید دولت او قانون ته وفادار پاتې شي او که دغو مواردو ته زیان رسوي په اصل کې یو ملکی کارکوونکی نه دی. هر هغه کار چې موږ یې کوو اړتیا یې ده او دیموکراسي خوندي کولی شي. we will do and continue doing it. د خپل هیواد لپاره به دا کار وکړئ. بلې، او دا کار د ټول ولس له ملاتړه برخمن دی. But how? The way that you were... خو څنګه هغه ډول چې بندي شویو سره چلند کوئ په دې اړه ادعاوې او ریپورټونه موجود دي چې په زندانونو کې بندیان شکنجه کیږي، ځورول کیږي او حتی جنسي تیري پرې کیږي. په دغسې حالاتو کې ترکیه څنګه کولی شي چې د قانون د واکمنۍ ساتنه وکړي؟ Under these circumstances, I mean, how Turkey can ensure the due process of law? We do, and we have مونږ دا کار کوو. مونږ یو ښه عدلي او قضایي سیستم لرو. کله چې تاسو د جعلي کودتا په اړه پوښتنه کولی شئ، دا ډول پوښتنې هم درته اسانه دي. مونږ باور لرو چې د ګولن دوه مخي ترهګر کسان د خلکو د اذهانو د ګډوډولو لپاره هر څه کولی شي. زه په دې یو تور هم باور نه لرم. دوی څه ونه کړل، دوی بریدونه وکړل، وژنې یې وکړې او اوس شکایت کوي. What they did, they are receiving very good treatment. They killed, they attacked, they bombed, and now they are complaining that we are not treated well. What treatment do you expect? Like there is دوه جلا حالتونه رامنځته کیږي او دوه جلا اړخونه راټول دي. غواړم په دې اړه مو څرګندونې او نظریات ولرم. تاسو وایئ که چیرې دوی وایي کودتا جعلي ده، موږ ته د اسناد وړاندې کړي، او دوی وایي چې په زندانونو کې شکنجې، جنسي تیري او نور کیږي، باید شواهد وړاندې کړئ. پرته له هغې مازې عامه اذهان ګډوډوئ. په عین حال کې دوی وایي دوی په دې اړه شواهد وغواړي. دا څه ډول لوبه ده؟ Otherwise, they are just the things that are poisoning the public opinion. At the same time, they say they need evidence about this. What kind of game is this? No. I mean, what is the bad treatment? I mean, they are safe. Anybody killed by the arresting force? دوی که شواهد غواړي ورته ووایاست چې څوک بېګناه نیول شوي، ټپي شوي، هیڅ نه دي شوي، خو ډېرو یې وسلې درلودې چې د قانون له مخې بندیان شول. تاسو څه وخت یو کس چې وسله ورسره ده نیسئ؟ څنګه یې نیسئ؟
دوی په دغه ډول کړنو لاس پورې کړی چې یوه موده به یې سزا وویني. تاسو سره وسله وه، حکومت در باندې غږ کړی چې تسلیم شئ، خو تاسو له خپلې وسلې سره منډې وهئ او قانون نه منئ. څه باید وشي؟ You have a gun. Government made a call that come and give yourself into the law enforcement bodies. Still you are on the run with your gun, and what do you expect? Let's wait for the government. راځئ چې د ترکیې حکومت ته په تمه شو چې لا ډېرې پاکونې وکړي. تاسو ته بریالیتوب، یو ښه هیواد او لا پیاوړې شوې ډیموکراسي غواړو. Democracy in your country. ښاغلی سفیر، دا چې وخت مو راکړ منندوی. I would like to, before finishing, I would like to thank Afghan people and government for their enormous support. غواړم د افغانستان له خلکو او حکومت د دوی د ملاتړ له امله مننه وکړم. د تاریخ په اوږدو کې افغانستان او ترکیې د اړتیا په وخت کې د یو بل د ژغورنې لپاره هلې ځلې کړي دي او دا ځل موږ بیا هم د افغانانو ملاتړ ولید او خوښ او متاثر شو. افغانان په دغه شپه ویده نه شول. دوی خطر ولید، نه ستاسو په شان. دوی د شپې له کورونو راووتل، دعاګانې یې وکړې او د ترکیې او ولسمشر اردوغان د ژغورنې غوښتنه یې وکړه. دوی باور درلود چې د دغې کودتا ناکامي د ترکیې په خیر وبلله. To us in failing this coup attempt, and my regards. مننه کوم ډېره ښاغلی مننه. سفیر. ګران لیدونکو، په اوسنۍ مرکه کې لکه څرنګه چې تاسې هم واورېدل د ترکیې د وروستۍ کودتا هڅې چې بالاخره له ناکامۍ سره مخ شوه او 5مه کودتا په ترکیې کې لومړنۍ کودتا ده چې د ناکامۍ سره مخامخ کیږي. راسره په همدې اړه لکه څنګه چې تاسې واورېدل د ترکیې سفیر ښاغلی علي سعید آکن راسره په دې اړه مرکه درلوده او په همدې ځای وخت مو پای ته رسیږي. تر بیا هم په الله سپارم ښه وخت.